بوريغرام جروندي. نا دي ورته اوس وولا دیوال می والا وټه مټه کنه بني کو دي دي زبوري لګره دي زبوري هغه شروع مو ته له پاره کنه بني او دا غبیا فرق ته شړي دلته فرق هم جوړي دا فرق ته دغه دا فرق ته او دا دغه دي ګروند ولخ دا چې خوره ګډه ډنګ دی یاره یو انیا او خیال نو وخدای غینو غړې رنګ دې کورې پدې کوم سره لږه غړې یو موبایل کوم چې ته په دې رغېرې غوړې مر جوړ دې پرې غټ لانجی شوی دی کنه ګرام او د سمبړ پرې غټ وای نو سب سیکشن کو سودا ګډ ګونو وته هوسته کې ټول لې بي گئی او دا ګرونو په کارو یار نو رو رو د خکیږي او دا ځوانان او دا بس کوي لگا په دا رو کوسو کې خوسو د غني شي کوله وړه وړه زو سوینه مو په دا کې زه نه نو بیا غټ تکلیفي او وسا غم نشته یو په ګرونو نه کیږي یو ګرون نه کیږي هغه نو نګړ خونه دی رونالڈو دلته پور دخل کی نی بده پړو باندې نو صحیح نه دی یار په کاره غټ لګي جوړ کله ها ها لستر کی او کنه او کنه لا خبره سیستمی